اوس دلته تاسو وګورئ دا پلیسنټا دا به زه لږ په دې کې اوس د ایکسپلینیټري پرپس دپاره به زه یو څو خبرې پکې نورې کلیر کړم. دا فار ایگزامپل دا پیټس دی ښه یا سمپلی تاسو ورته ایمبریو ویلی شئ. دا کله چې دا ایمبریو دلته امپلانټ کیږي نو که تاسو ته یاد وي نو منګه د دې لیر پرولیپریشن کلی و ښه څه هم کلی و د دې پرولیپریشن منګ کلی و. دا پرولیپریشن دا برته زه لږ نور کلیر جوړ کړم. دا پرولیپریشن به پکې بیرته سره نه وکړم ښه نو یو دوه درې په دې کې ایم سی کیوز کلیر کیږي ایم سی کیوز پوینټ اف ویو باندې او پریکټیکل پرپسز دپاره هم دا یوز کیږي. فار ایگزامپل دلته دا اوم ریلیز شوه ښه یو څو خبرې راته پکې اوم ریلیز شوه دلته سپرم ډیپوزیټ شو سپرم به دلته راځي اوم به دلته راځي. دا چې کله دلته راشي دلته نو په دې کې به هغه پروسس کیږي کلیویج که نه بیا چې کله دا دلته راشي فار ایگزامپل او دا دلته امپلانټ کیږي دا به جسټ موږ داسې امپلانټ کړو ښه فیټس به ترې جوړ کړو. دا چې موږ کله امپلانټ کړو نو د دې دپاره پریپریشن سټارټ شوی و ښه څه سټارټ شوي پریپریشن سټارټ شوی او دا پرولیپریټ کېدو چې کوم د دې فنکشنل لیر دی دا څه کېدو پرولیپریټ کېدو مایټاسس پکې سټارټ شوی و. اوس وګورئ کله چې دا دلته امپلانټ شوه دا څه شو دا ایمبریو دلته امپلانټ شوه ښه دا فار ایگزامپل دا امپلانټ شو نو دا بیزل لیر چې کوم موږ جوړ کړی و دا د دې بیزل لیر نه کوزه چې کوم کمپیکټ لیر و نو په هغې کې دا امپلانټ شوه د دې نه ګیر چاپېره داسې دا لیر جوړ شو. په دې خبره پوهېږئ دا څه لیر دی دا د دې دا لیر دی ښه او د دې یخ ته دا به زه لږ وران کړم چې دا خبره لږه نوره کلیر ښه دې ته اوس وګورئ دا انډومیټریم و دا څه انډومیټریم و د دې نه ما یو لیر داسې په دې ریډ باندې جوړ کړی و دې ته ما مایومیټریم ویلی و مسکولر لیر چې کوم مایومیټریم یاد هم دي. کله چې دا ایمبریو امپلانټ شوه څه امپلانټ شو ایمبریو امپلانټ شوه او دلته پلیسنټا جوړه شوه په دې ځای کې به د پلیسنټا جوړه کړم دا پلیسنټا جوړه شوه دا پلیسنټا هارمونز خارجوي څه شی خارجوي هارمونز استروجن اینڈ پروجسترون استروجن په لږ اماونټ کې او پروجسترون په ډېر اماونټ کې خارجوي. کار یې څه دی کار یې دا دی چې دا کوم دلته دا لیر جوړ شوی دا انډومیټریم چې دا یو خو مینټین ساتي چې یو خو دا څه دا مینټین ساتي چې دا چېرته شیډ نشي ډیورینګ پریګننسي 9 منث چې کومه پریګننسي ده چې هغه ریټینټ پاتې شي ادروایز زمونږ سبا سپانټینیس ابورشن بیا کاس کېږي که چېرته دا لیر سلپټ اپ شو دا چېرته خراب شو یو دا دویم دلته وګورئ کله چې دا ایمبریو دلته امپلانټ شوه دا ایمبریو نو دا ما چې په دې کلر باندې جوړ کړی دی دې ته ما انډومیټریم ویلی و د انډومیټریم ما تاسو ته 3 لیر جوړ کړي و دا انډومیټریم نوم اوس چینج شي څه شي چینج شي نوم یې څه شي ډیسیډوا شي ماشاءالله انډیکیټ کې خو د ښه مارک سره راغلي خو اوس دوا کوه چې پکې وشي دې ته ډي سوډوا وایي ښه ډیسیډوال لیر ورته وایي. اوس وګورئ دا ډیسیډوا څه شی ده دا حقه انډومیټریم دی ښه انډومیټریم نوم چینج شي انډومیټریم نوم چینج شي ډیسیډوا ورته وایي ایم سی کیوز ترې راځي په یو کوم هم پې چې څنګه بهتره دی دلته وګورئ دا انډومیټریم یو دا انډومیټریم دی
چې دې یو کپسول لایک سټرکچر جوړ کو او دا د امبریو نه غیر چاپېره داسې تاو شوی دا به بیا داسې غټېږي دا بیا دا ټوټل ځای داسې زموږ سره دغه کې د وخته چې ما جوړ کړی و خو هغه دغه ته پکې موږ لا نه رسو دې ته وګورئ دا دې یو کپسول لایک سټرکچر جوړ کړی او څه ده دا دغه داسې د دې نه غیر چاپېره دی دا فیټس دی زموږ سره که نه د فیټس نه غیر چاپېره دا د سوډ واتاو شي دا په دې کې امبیډډ شو که نه چې کوم دا لیر و دا فار ایگزامپل په دې لیر کې امبیډډ شو دا کپسول لایک سټرکچر جوړ کړو هغه د انډومیټریوم هغه لیر چې هغې دا امبریو یا دا پیټس څه کلی دی دا انسرکل کلی دی انکپسولیټډ سټرکچر جوړ کلی دی د دې نه دې ته ډیسوډوا کپسولیرس وایي څه ورته وایي ډیسوډوا کپسولیرس نو که چېرته د ډیسوډوا کپسولیرس نوم یې راوستو نو دا کپسول لایک سټرکچر میډ بای دی انډومیټریوم چې کومې انسرکل کلی دی څه شی دا فیټس دې ته کپسولیرس وایي یو د دې دا چې کله امپلانټ کېږي نو یو دا ځای زموږ څخه پاتې شوی دا یې ښه دا د دې فیټس او د دې انډومیټریوم یا د دې فیټل د دې ځای نه د دې ځای پورې دا یعنی د دې ځای نه د دې ځای پورې چې کوم دا انډومیټریوم دی زموږ سره فار ایگزامپل دا زموږ سره فار ایگزامپل دا مارکر پیټس دی او دا دغه د انډومیټریوم دی او دا دلته امپلانټ شوی دی یا په دې ځای پسې دا داسې امپلانټډ دی نو د دې نه غیر چاپېره چې دا کم انډومیټریوم تاو دی دا زما لاس فار ایگزامپل فیټس دی دا فیټس دی او دا څه شی دی دا انډومیټریوم دی د دې انډومیټریوم نه چې دا کم کپسول لایک انډومیټریوم رالی دې ته کپسولیرس وایي د دې یخ ته چې دا کم دلته پاتې شو فار ایگزامپل دا په دې پسې داسې اټیچ دی د دې یخ ته چې دا کم پاتې دی چې کم د دې فیټس او د دې مدر د دې انډومیټریوم په دې مینس کې دی دا دې ته بیزیلس وایي دې ته څه وایي ډیسوډوا بیزیلس وایي ښه نو ډیسوډوا بیزیلس نیکسټ دا کم انډومیټریوم چې پاتې شو دا کم انډومیټریوم یې د دې ځینې دې ته وګورئ دا او دا ټوټل انډومیټریوم یې چې دا ټوټل یوټرس چې به یې کور کلی دی دې ته ډیسوډوا پیرایټیلس وایي څه ورته وایي ډیسوډوا پیرایټیلس ورته وایي ښه ستاسو په بوک کې به دا ډیسوډوا پیرایټیلس نه وي ورکلی ښه ستاسو په بوک کې به څه شی ورکلی دا بیزیلس به ورکلی او دا کپسولیرس به ورکلی ام سی کیوز درله راولي نو به دې دواړو کې به راولي چې زموږ سره انډومیټریوم او یا به سمپل ډیسوډوا راولي چې ډیسوډوا څه شی ده ښه نو چې تاسو ته دا خبره کلیري اوس وګورئ څه چل وشي دا فیټس غټیږي د ټایم سره به دا غټیږي که نه دا خو به دومره نه وي که نه دا چې غټیږي د دې سره به دا کم چې کپسولیرس لیر دی دا به هم غټیږي دا اوس درته زه قلاره باندې غټوم دا فار ایگزامپل دا فیټس غټ شو که نه دا به نور هم غټیږي دا چې نور هم غټیږي نو ایونچولي داسې کار وشي چې دا فیټس دومره غټ شي چې دا ټوټل دا ځای څه کړي دا کور کې ښه او دا دې کور کې او د دې نه دقه لیر تاوي ښه کوم چې کپسولیرس لیر درته ما جوړ کوتي د دې ځینې اوس نه جوړوم چې تاسو پې کلیر شي دا د دې نه کم یو تاو دی کپسولیرس ها نو اوس به پې تاسو ښه کلیر شوي یاستئ دا کپسولیرس د دې نه تاو دی او دلته بیزیلس دی او دا څه دی پیرایټیلس دی دا ټوټل دا انډومیټریوم چې کوم دا دا کوم یوټرس دا کور کې ښه دا کور کې دا غټیږي کله چې د پریګننسي ډیوریشن پوره شي نو د پریګننسي نه یو څو هفتې مخکې د دې لوکیشن داسې شي چې دا هیډ نه دی دا ټرن ډاونورډ شي دا څه شي ټرن ډاونورډ شي دا چې کله ټرن ډاونورډ شي نو بل خو تاسو ته پته ده چې د ارګنوجینیسس شوی ښه دا ټرن ډاونورډ شي دا به اوس موږ ټرن ډاونورډ کړو ښه